السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زموږ کوم لیکچر دی نو هغه دی پرنسپل اف مومنټس نو موږ به د مومنټس څه وایو پرنسپل او الریډي موږ ویلی دی خو موږ ته صرف پته نه لګېدلې ښه ما ته پته لګېدلې خو تاسو ته پته نه لګېدلې دا پرنسپل اف مومنټس چې کوم دی که نه دا الریډي موږ ویلی دی خو د ټولو نه زه به ته اوس وایم چې څه ته یې وایي ښه کوم ځای کې کوم ویلی دی او تاسو به ښه صحیح پوه شوي مې ما ته پته ده خو تاسو صرف پیژنئ نه چې دا څه شیز دی لکه یو کس نه چا تپوس کړی که نه ویل دغه دې خوړلی ده که نه ویل پنجابي نه چا تپوس کړی ویل اوبه دې خوړل دي که نه چېرته راغلی دی پېښور ته ویل اوبه دې څکل دي که نه اوبه پېژنې مړه ویل اوبه پېژني اوبه ویل یاره څه چل به مې کړی ویل خوړلي به مې خو ویل پېژنم یې نه صحیح ده جوک دی جوک تاسو پې نه پوهېږئ صحیح ده ښه پرنسپل اف مومنټس څه ته وایي پرنسپل اف مومنټ دې ته وایي که نه اول خو راته یم چې دا مومنټ څه ته وایي مومنټ دې ته وایي چې کله زموږ سره په یو باډي کې څه شی پیدا شي ټرننګ افیکټ پیدا شي اباوټ ا فکس پوینټ نو دې ته څه شی وایي مومنټ د ټرننګ effect produced in a body جوک رانه غزل شوی دی خو ګورې خان دی به نه ښه جوک مې کا اوس شی و اگر نه اوس تېر دی ځکه مې اوبه وویلي ټیک شه که نه the turning effect produced in a body about a fixed axis is called moment لکه مومنټ ورته وایي یا ورته څه شی وایي ټارک نو تاسو پیژنئ خو نوم یې صرف بدل دی ښه ټیک شه که نه The turning effect produced in a body about a fixed axis یا fixed point is called moment or torque چې کله په یو باډي کې د fixed point نه تیر چاپېره روټیشن موږ کله پیدا کړو نو دې ته څه وایي مومنټ ورته وایي یا ورته څه شی وایي ټارک ورته وایي یا ورته مومنټ وایي یا ورته ټارک وایي که تاسو خیال کړئ که نه د دې نه په تیر لیکچر کې مونږ ویلو کنډیشنز اف ایکویلیبریم او د ایکویلیبریم دوه کنډیشن و اولني کنډیشن کې مونږ ویلو چې د سم اف آل د فورسز مست بي زیرو او په دویم کنډیشن کې مونږ ویلو د سم اف آل د ټارکس مست بي زیرو او دغه کنډیشن نه دی د سم اف آل د ټارکس مست بي زیرو دغه کنډیشن ته وایي پرنسپل اف مومنټ ټارک ورته وایي که نه ټارک ته څه وایي مومنټس ورته وایي نو پرنسپل اف مومنټ زم سره په کم کنډیشن دی فورس والا دی که ټارک والا دی نو بالکل ټارک والا دی نو دا سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم چې کوم دی دې ته اصل کې څه نوم وایي پرنسپل اف مومنټ نو زه یې داسې لیکم ښه د سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم از آلسو نون ایز پرنسپل اف مومنټس د سیکنډ کنډیشن اف ایکویلیبریم is also known as principle of moment ٹھیک شو کنه دې ته مومنټ سوای پرنسپل وته وي پرنسپل اف مومنټ وته وي ټیک شو او دې کې مونږ د سویلو که تاسو خیال زی میتھمیټیکل فارم لیکم چې د سم اف آل دی ټارکس مست بی زیرو څومره ټارک سم سره لګي د دې ټارک سم یا نیټ ټارک به زموږ سره صحیح زیرو وي آرک net is equal to 0 must be 0 دې ته څه وایي پرنسپل اف مومنټ ته وایي زموږ سره به ټوټل ټارک کله زیرو وي لکه ته دې خوا ګوره که نه دا زما سره ده یو باډي ټیک شو او په دې باډي باندې د دې سایډ نه یو ټارک عمل کوي 10 نیوټن میټر او دا په دې باډي کې داسې روټیشن پیدا کوي دا کوم ډایرکشن دی انټي کلاک وایز ACW مین انټي کلاک وایز اوس د دې سایډ نه یو فورس لګي دغه 10 نیوټن میټر ټارک دی او دا په دې باډي کې داسې ټارک پیدا کوي دې ته څه وایي دې ته وایي کلاک وایز نه که نه یاره الټه شو رانه قیصه رانه الټه شو داسې نه د دې سایډ نه لګي ښه دا په باډي کې کم یو پیدا کوي کلاک وایز ټارک پکې پیدا کوي 10 نیوټن میټر ټارک دام دی ټیک شو اوس دا زموږ سره ګوره
زموږ سره اولنۍ کنډیشن سټیسفاید نه دی ښه صرف سیکنډ کنډیشن سټیسفاید دی دا انټي کلاک وایز ټارک پیدا کوي دا کلاک وایز ټارک پیدا کوي د دې نیټ فورس خو زیرو نه دی که نه 20 نیوټن فورس لګي د دې سایډ نه پې نشته نو تاسو ته ما ویلو که صرف سیکنډ کنډیشن سټیسفاید و نو باډي به په کم اکویلیبریم کې په ټرانسلیشنل کې مین په باډي کې به ټرانسلیشنل موشن نه پیدا کیږي نو روټیشنل کې دا باډي ټول داسې روان وي نو خیر دی روانه دا کیدای شي پاسې بل چې باډي به روانه وي خو باډي کې به روټیشنل موشن به پکې نه روټیشنل اکویلیبریم کې وي ټیک شو په څه کې وي په روټیشنل اکویلیبریم کې وي اوس دې خوا ګورئ زما سره دا کنډیشن دی چې سیکنډ کنډیشن ته موږ څه وایو پرنسپل اف مومنټ او سم اف آل د ټارکس مست بي زیرو نو سم اف آل د ټارکس به کله زیرو وي دا به هله زیرو وي چې څومره کلاک وایز ټارکس دي دا به د انټي کلاک وایز ټارکس سره برابر وي څومره چې کلاک وایز ټارکس دي دا به د انټي کلاک وایز ټارکس برابر وي نو هله به زموږ سره سیکنډ کنډیشن سټیسفاید وي او باډي به په کم کنډیشن کې په روټیشنل اکویلیبریم کې وي نو زه اوس دې خوا ګوره زه لیکم چې the sum of clockwise torques must be equal to anti-clockwise torques دا زم سره اصل کې څه شی دی پرنسپل اف مومنټس دی ښه پرنسپل اف مومنټ زم سره څه وایي چې د سم اف کلاک وایز ټارکس مست بي ایکول ټو انټي کلاک وایز ټارک مست بي ایکول ټو سم اف انټي کلاک وایز ټارکس ښه سم اف انټي کلاک وایز ټارک سره داسې لیکمې ټي کلاک وایز از ایکول ټو ټي انټي کلاک وایز نو که تاسو دومره غټه قصه نشئ لیکلی ټي کلاک وایز او ټي انټي کلاک وایز نو داسې به ولیکئ ټا سی ډبلیو مین کلاک وایز از ایکول ټو ټا اے سی ډبلیو انټي کلاک وایز دا به صحیح برابر وي او دې کنډیشن ته موږ څه وایو پرنسپل اف مومنټس ورته وایو څه ورته وایو پرنسپل اف مومنټس نو زه خو وایم چې په دې کې به داسې څه ګرانه خبره نه وي صرف دغه خبره ده چې څومره کلاک وایز ټارکس دي دا به د انټي کلاک وایز ټارکس صحیح برابر وي څومره چې کلاک وایز ټارکس دي دا به د انټي کلاک وایز ټارکس برابر وي دا موږ په سیکنډ کنډیشن کې ویلو او په سیکنډ کنډیشن کې چې موږ وویلو نو د سیکنډ کنډیشن ته اصل کې څه وایي پرنسپل اف مومنټ ورته وایي څه ورته وایي مومنټ او مومنټ څه ته وایي چې کله موږ په یو باډي کې د فکس پوینټ نه تیر چاپېره روټیشن پیدا کړو دې ته څه وایي مومنټ ورته وایي اوس یو نومیریکل کوو صرف په دې پرنسپل اف مومنټ باندې دا ولیکئ شاباش 1 2 3 اوس په یو نومیریکل کوو او نومیریکل کې موږ داسې وایو که نه چې ګورئ کله په باډي کې کلاک وایز ټارکس او انټي کلاک وایز ټارکس برابري نو باډي به زم سره په څه کې په روټیشنل اکویلیبریم کې وایي ښه په څه کې وایي په روټیشنل اکویلیبریم کې نو دوه خبرې دي یو پکې د سره زم سره روټیشن یي نه یا به پکې د سره روټیشن یي نه او که یي پکې نو څه به یونیفارم به څه به یونیفارم به مطلب نه به تیزیږي او نه به سلو کیږي او په کمپلیټ اکویلیبریم کې یو باډي کې نه ټرانسلیشنلی اکویلیبریم نه په ټرانسلیشنل اکویلیبریم کې هم به په روټیشنل اکویلیبریم کې نو دې خو اوس ګورئ ښه زه لیکم اخلم یو سیسا اخلم سیسا خو پیژنئ که نه صحیح ده سیسا دی او په دې سیسا باندې مونږ دوه وزنونه ورته مونږ اچیل دي یو وزن زموږ سره دی ستاسو د کتاب اګزامپل لا اخلم ښه یو وزن زموږ سره دی یو ویټ زموږ سره دی 3 نیوټن څومره دی 3 نیوټن دی او بل ویټ مونږ اچیلی دی دې ځای کې او هغه زموږ سره دی 1 نیوټن نو که تاسو وګورئ دوه فورسز لګي ویټ فورس دی که نه دوه فورسز لګي او دواړه فورسز مختلف دي دواړه فورسز څه دي مختلف دي موږ داسې ویلو چې ټارک از ایکول ټو آر کراس اف ټیک شو یاد دی راته په ټارک کې موږ ویلو بیا موږ داسې ویلو ټارک از ایکول ټو آر اف ساین تیټا او د دې اف ساین تیټا مطلب زم سره څه شی و ان ورسره هم وښه ان زم سره یونټ ویکټر دی میګنیچیوډ د ټارک ډایرکشن شو کوي میګنیچیوډ به صحیح 1 وي نو د ټارک ډایرکشن موږ ته معلوم دی یا به کلاک وایز یا به انټي کلاک وایز موږ دا خبره کړې وه چې آر څومره سیوای نو ټارک به سیوای او چې فورس هم څومره سیوای نو سبای ټارک به سیوای اوس موږ داسې وایو چې په ټارک کې یوازې فورس نه دی ګورئ
په ټارک یوازې فورس نه دی چې 3 نیوټن فورس دی ول ته وایي چې دې سیټ باندې به ټارک سیوایي نه ته به مومنټ آم ته هم ګورې څه ته به ګورې مومنټ آم ته نو دا خبره زه لیکم چې په ټارک کې یوازې فورس نه بلکې مومنټ آم هم ډېر امپارټنټ رول پلی کوي مومنټ آم هم ډېر امپارټنټ رول پلی کوي in torque not only force but moment arm also play a key role play کوي دی خو اوس ګورئ پوه کوم په د دې چې کوم زګینه دا کس ته دوه کسان دي صحیح ده یو وزن دی 3 نیوټن او د بل وزن دی 1 نیوټن نو ته څه وایې چې دا 3 نیوټن دروند دی نو دا وخت ته زور ډیر کوي او دا طرف به ښکته کېږي او دې طرف به پورته کېږي نه داسې نه ده اوس موږ دې ته هم ګورو یوازې فورس نه دی د دې ځینې چې د دې ویټ دا کومه فاصله ده دا زموږ سره دا 1 میټر څومره ده 1 میټر ده او د دې زیږي نه چې د دې زیږي دا کومه فاصله ده 1 میټر نه اخلم 0.2 میټر اخلم 0.2 میټر او د دې زینه چې د دې 1 دغه والا 1 نیوټن ویټ والا کومه فاصله ده هغه زم سره دا 0.6 میټر څومره ده 0.6 میټر اوس دی خو ګوره دا سیډ هم ټارک پیدا کوي دا هم ټارک پیدا کوي خو که ته وګورې د دې مومنټ آرم سیوا دی 0.6 میټر دی د دې مومنټ آرم څه دی 0.2 میټر دی او پرنسپل اف مومنټ موږ ته څه وایي principle of moment موږ ته وایي چې torque anti clockwise must be equal to torque clockwise چې anti clockwise torque او clockwise torque کله برابر وو نو دې ته موږ څه وایو principle of moments ورته وایو باډي به زم سره په کوم اکویلیبریم کې په روټیشنل اکویلیبریم کې وای اوس دی خو ګوره دا باډي ښکته زور کوي داسې ټارک پیدا کوي دا زم سره کم یو دی clockwise دی clockwise ټارک پیدا کوي نو clockwise ټارک زم سره برابرې د r cross f r f sin theta خو sin 90 به ډایرکټ ځکه اخلم ګوره r داسې دی او فورس کته دی د دوه په منځ کې کوم انګل دی 90 نو دی خو ګوره زه دلته ډایرکټ لیکم r f sin 90 ډیګري اوس ګورئ دلته فورس څه دی ویټ فورس دی نو د ویټ په ځای به ډایرکټ لیکم r زم سره څومره دی 0.6 میټر دی ضرب فورس څومره لګي 1 نیوټن لګي ټیک شو او sin 90 د څه برابرې د 1 نو ټارک کلاک وایز نو زما سره راغی 0.6 چې په 1 کې ضرب ورکم نو 0.6 نیوټن میټر ټارک زما سره راغی کلاک وایز ټارک د دې سایډ نه چې کم ټارک جوړیږي 0.6 نیوټن میټر کلاک وایز ټارک جوړیږي اوس دې سایډ ته وګوره دا سایډ داسې زور کوي دا زم سره کم یو ډایرکشن دی انټي کلاک وایز ډایرکشن دی نو انټي کلاک وایز به هم زم سره د r cross f برابري r زم سره دلته شو r f sin 90 دلته 90 ډیګري زاویه را وګورئ r دسې دی او ویټ ښکته دی په منځ کې کوم انګل دی 90 ډیګري r څومره پوټ کم r دلته دی زم سره 0.2 میټر ضرب زم سره دلته ویټ څومره دی 3 نیوټن شو فورس او sin 90 څه شو 1 شو نو 0.3 لچ 0.2 لچ په 3 کې ضرب ورکم نو 0.6 نیوټن میټر دلته راغی نو وګورئ دوه برابر شو کنه نو چې دوه برابر شو ځکه ما ویل چې یوازې فورس ته به نه ګوري مومنټ عام ته بم ګوري نو که دوه درانه کسان یو او یو سپک کسي یو درون کسي یو سپک کسي خدا درون کس هم سره د پیوټ پوینټ ته یا اکسس اف روټیشن ته نږدې ناسته او سپک کس ته لري لاسته نو دا دوه مونږ یو بل څه کولای شو بیلانس کولای شو څه کولای شو بیلانس کولای شو پوهیږئ په خبره تاسو له څوک یو راډ درکې یو راډ درکې داسې اوږد راډ دی یو سیټ ته زیات وزن دی او بل ته سپک دی ته چې دا ته بیلانس کنه که ته د منځ نه بیلانس کې نو دا سیټ به زیات ټارک پیدا کوي دروند دی ښکته به لویږي نو ته به څه وکړې دا خپل پوینټ چې کوم دی دا اکسس چې کوم دی دا به تر دې هیوي ابجکټ خواله راوړې نو ته اوس وګوره دا هیوي ابجکټ چې کوم دی دا ورته نږدې دی او دا بل ته لرې دی نو دواړه به صحیح بیلانس به یو باډي به زموږ سره په کوم اکویلیبریم کې په روټیشنل اکویلیبریم کې به په څه کې به په روټیشنل اکویلیبریم کې او دې ته مونږ وایو پرنسپل اف مومنټس او آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که څه قسم کنفیوژن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ تھینک یو ویری مچ